بسم الله الرحمن الرحيم دا مون 85 ماڈل لذیز کیا خط وا گولے روڑو دا کپنی وی کماشینانو وپرس روڑو او زمون رحمان استاد لگیارے دا پلاس باندې جوړی دا اوس دی لمون جس سادر روڑو دی لوس مون کٹ کٹے شو ام ان شاء الله ډیر زر ودا سر تو رسی انتظار ان نمکان استاد برو کو ان نمک مری ته جو لا کو کو رکھنا نو سترګې مې کیمرې تا استاد دنیا ته دی خلک دا کیمرې ته درې سر جوړه کار دی کیرا و نه و مو دې بیا لیک کې پرېګې دا کنه دا اوس موږ دې لاندې نه ایسه کټو او برانه به پاتې کی ګرېډر کانه تیار کړه دا به بات کے پکڑ رہا جی نہ گولے کو کرا ولی دا کمانو کر لے گی دا عزت مون دے دا پارا کٹکو دا کمانو سر لے گی دا سوکتے وگو دسته لپاره کټ کوي سې نه مخکې نه وایګا نه نو دا استاد دې کې شلغه تی ولا ګوله دا پکې ډیکوریشن کوي اوس دلان دې سړ دې او دا څه رپورټ یې نشته مې رپورټ په دې په خپل یاد کړی کاغذی اوز دیزه تو رسولو شاید اون دیزه آخواب استاد باسه بس سیٹ شو ایوان استاد بینسان نگلتی کی گیار